تاسو له افسوسناک خبر درکو د شانگلې پورن بگیاڑ سیمه کې د ډزو په یو پیخه کې څلور تنان وژلې شوې دي. د ذریعو وینا ده چې د شپې په تیاره کې نامعلومه تنانو په کور کې ډزې کړې دي چې په نتیجه کې څلور تنان وژلې شوې دي. مړو شوو کې ګلزرین او د هغه درې زامن شامل دي. پیخه د ګلزرین نومې تن په کور کې مخې ته راغلې ده. د پیخې نه پس سیمې ته پولیس رسېدلې ده او تفتیش روان دی. افسوسناک خبر دی د شانگلې پورن بگیاڑ سیمه کې د ډزو په یو پیخه کې څلور تنان وژلې شوې دي. د ذریعو وینا ده چې د شپې په تیاره کې نامعلومه تنانو په کور کې ډزې کړې دي چې په نتیجه کې څلور تنانو وژلې شوه. مړو شوو کې ګلزرین او د هغه درې زامن شامل دي. پیخه د ګلزرین نومې تن په کور کې مخې ته راغلې ده. د پیخې نه پس سیمې ته پولیس رسېدلې دی او تفتیش روان دی. افسوسناک خبر درکو د شانگلې پورن بگیاڑ سیمه کې د ډزو په یو پیخه کې څلور تنان وژلې شوې دي. د ذریعو وینا ده چې د شپې په تیاره کې نامعلومه تنانو په کور کې ډزې کړې دي چې په نتیجه کې څلور تنان وژلې شوې دي. مړو شوو کې ګلزرین او د هغه درې زامن شامل دي. پیخه د ګلزرین نومې تن په کور کې مخې ته راغلې ده. د پیخې نه پس سیمې ته پولیس رسېدلې دی او تفتیش روان دی.